بسم الله الرحمن الرحیم. په نننی لیکچر کې به مونږه په پایتان کې دغه پریکټس کوېسچن دی دا به حل کوو، ځکه دې نه مخکې مونږه ویریبلز ویل او ډیټا ټایپس هم ویل. اوس راځو دغه 15 کوېسچن دی پریکټس لپاره، دا مونږ په دې لیکچر کې حل کوو. اولنی سوال دا دی، وی پرنٹ یور نیم ایج اینڈ فیورٹ لینګویج یوزینګ ویریبل. یعنی په سکرین باندې پرنٹ کا نیم پرنٹ کا خپل ایج پرنٹ کا او فیورٹ لینګویج خود ویریبل په واسطه باندې، یعنی ویریبل به واخلي، نیم بم پرنٹ کی، ایج بم پرنٹ کی، او چې کوم ستا فیورٹ لینګویج دی اب هم سکی دا بم پرنٹ اوټ کی. دا غي د پر اصل ترړه م وی اس کوډ تا او اول زمونږ نیم پکار دی، نو ما یو ویریبل واغسته نیم اور پدې کې به سٹور کوم فار ایگزامپل احمد. بیا ایج پرنٹ کول دی، ایج د پر اصل نو مو چې 20 ایج دی یا 22 او فیورٹ چې کوم لینګویج دی یا فیورٹ لینګویج یا بس صرف لینګویج ولیکل کی لینګویج مو لیکه او ما وتل دي کې سو لیکه پدې کې مې سٹور ک پایتا دا مې ویریبل واغسته او زه غواړم چې دا پرنٹ کړم. سمپل زه دا پرنٹ او مې لیکه چې نیم باول پرنٹ کما او مې لیکه چې نیم بیا لړم پرنٹ اور داغې نه پس مې لیکه ایج او به مې پرنٹ واغسته او دې نه پس مې سو لیکه لینګویج. سمپل زرا لما او دا مې رنګ نو دلته وګورئ اتوماتیک بدلته اوس ما سره نیم بم راشي احمد، بیا به ایج راته پرنٹ کی 22 او لینګویج کې به پایتان پرنٹ کی. دا وګوره نیم احمد شو موږ سره 22 ایج شو موږ سره او پایتان شو. دلته کې سم میسج ورته پرنٹ کول غواړي نو هغه هم کولای شي. فار ایگزامپل دلته لاړم مو دلته چې دلته کې ما سکه نیم equals to دلته را سره والا او دغه شانتي دلته کې هم څه وکړو کامه مې ورکړو دلته کې مو لیکل ایج equals to او دلته راشه د لینګویج کې هم دغه شانتي کامه ورکول ته لیکل چې لینګویج او دا مې راوستل رن چې څنګه زرن باندې کلیک کما دلته وګوره نیم احمد دې موږ سره ایج 22 دی او لینګویج کوم دی پایتان. نو په دغه سیستم باندې په دغه ترتیب باندې موږ څه کوو د اولنې کوېسچن څه کوو زموږ حل. راځم د نیکسټ دویم نمبر کوېسچن ته. وی سوایپ ویلیوز اف ټو ویریبلز، یعنی مطلب دا دی چې دوه ویریبلز دي او په هغه کې ویلیو سٹور شوي دي او ته غواړې چې د یو ویریبل نه ویلیو راواخلي بل ته ورواچې او د بل نه راواخلي بل ته، یعنی ایکسچینج کې تبدیلی کې ورته. لکه څنګه فار ایگزامپل دلته سره له مول ا په نوم باندې ویریبل مې واغسته او په دې کې مې سٹور کړی دی ا او په دې کې مې سٹور کړ 10 بی مې واغسته او په دې کې مې سٹور کړ 20. اوس زه غواړم چې دا سوایپ کړم. اول خو به زه سمپل پرنٹ کړم پرنٹ او بل چې ا ماته پرنٹ کا سوري دلته کې راځم ا او بیم پرنٹ آوټ دا شو. دا موږ سره چې بیفور اینڈ افټر دا بیفور والا بس کم دلته مې راوست دلته وزرا شمه او مې لیکل چې پرنٹ اور بیفور دا شو او دلته را مول سوري کا افټر دا غي نورسته به زه دا بیا پرنٹ آوټ کوم، یعنی بیفور هم راته پرنٹ شي او افټر هم راته پرنٹ شي. دې په مینس کې به زه سکور وکم دي ځکه اوس که سمبل زه دا پرنٹ کوم اوس نارمل خبره ده. وګوره بیفور کې 10 او 20 دي او افټر کې 10 او 20 دي. زه غواړم چې دا ایکسچینج کوم تبدیل کوم. دا به موږ څنګه تبدیلو؟ د دې لپاره موږ سره ډیفرنٹ طریقې دي. ښه اوله طریقه خدای چې دلته ته یو بل ویریبل واخله د ټیمپ په نوم باندې. فار ایگزامپل ټیمپ په نوم باندې یو ویریبل مې واغسته او په دې کې مې سٹور کړ 0 بالکل خالی دي سم پکې نشته. یا ام په دې کې به سٹور کوم ا نو ته خپل سوچو کا چې د ا والا ویریبل چې کوم د ا والا د ا تاسو لګ راخته کوم داسي لګ به زوم کوم دا شان ګور ا کې چې کوم ویلیو هغه د ټیم کې سٹور شو نو ا خالی شو کنه نو ا کې مو ته سٹور کړ شي بی په کې سٹور کا د ا ویلیو چې کوم وا هغه ټیم کې سٹور شو نو ا خالی شو نو بیرته مې ا کې سور سٹور ک بی نو اوس بی خالی دی نو بی کی بز سٹور کوم شي واپس هغه ټیمپ سٹور کا بس زمونږه ویریبل ویلیوز شو ایکسچینج شو. څنګه معلومیږي دا ایکسچینج شو؟ اوس دلته تاسو وګورئ دلته را مور رن اول څه شو موږ سره 10 او بیا 20 افټر کې څه شو اول 20 شو بیا 10 شو. په دغه ترتیب باندې موږ څه کوو دغه استعمالولې شو سوایپ ټو نمبرز.
نو دا نورې طریقې هم شته، خو دا یو سمپل او اسانه طریقه وه چې په دغه ترتیب باندې موږ څه وکړو. دې نه پس د پلس ماینس طریقه هم شته دی، خو څنګه بل تاسو دا یو طریقه یاده کړئ چې په کومه طریقه باندې موږ څه کولی شو، یا دوه ویلیو سوایپ کولی شو. نو په دغه ترتیب باندې څه کوو، دوه ویلیو سوایپ کیږي. بل دریم نمبر کوېسچن دی، سټور ویډ اینډ هایټ ان ا ویریبل. یعنې ویډ او هایټ په نوم باندې ویریبل واخله او په دې کې سټور کا ویډ او سایز سټور کا او بیا دا دواړه کالکولیټ کا، ایریا معلومه کا، یعنې یو څیز اوږدوالی او پلنوالی دا وله ورکه. د هغې په اساس باندې موږ څه شی کوو، دغه معلوموو. نو دا به څنګه معلومیږي، د هغې دپاره زه دلته راغلم او یو ویریبل مې واخسته ویډ او په دې کې مې سټور کړ، په دې کې مې سټور کړ فار ایگزامپل 10 یا 100 مې واخسته او په دې کې مې سټور کړ 50. نو اوس دلته کې څه معلومومه، ایریا معلومومه. ایریا د معلومولو دپاره به دلته راشم، دغه ویډ چې کوم دی دا به څه کوم ضرب کوم د هایټ سره، به د دې ایریا خپل اټومیټیک معلومیږي. پرنټ او ما ورته چې ایریا ماته پرنټ آوټ کړه، یعنې د یو څیز اوږدوالی او پلنوالی په خپلو کې سره ضرب کړه، د هغې ساحه ټوله معلومیږي. اینډ رن. نو دا وګوره دې ایریا څومره شوه، 15 شوه. نو په دغه ترتیب باندې موږ څه کولی شو، هایټ او ویډ یعنې ایریا او یو ساحه معلومولی شو. بل یو څلورم نمبر کوېسچن دی چې موږ نه په انپوټ کې نیم وغواړي، ایج وغواړي، په انپوټ کې رانه وغواړي او بیا راته د ویلکم میسج را سره پرنټ کړي راته. نو اول موږ تر څه دی نیم وغواړي خو انپوټ کې، نو د هغې دپاره به څه وکړم، انپوټ مې واخسته، انټر نیم او که ایج پرنټ آوټ کول غواړي دلته مو د انپوټ انټر ایج. اوس زه غواړم چې ما سره پرنټ که په سکرین باندې څه پرنټ کړي. اول ته چې ویلکم او د هغې نه وروسته بیا کامه ورکړه او ما ورته چې نیم راته پرنټ کړه داسې، او د هغې نه پس به راشي بیا مې کامه ورکړه او بیا مې ورته څه ایج راوړه ویلکم. هغې نه پس به څه کېږي، دا کس نوم به راځي او د هغې نه پس به ایج راشي. څنګه زه دلته رن مې کړ، نو دلته وګوره ما نه انپوټ کې نیم غواړي. فار ایگزامپل به ول ورکړه احمد، ایج مې ورکړو 20، انټر کړه. نو اول ویلکم راغلی، د هغې نه پس احمد نوم راغلی، ورپسې ایج 20 راغلی. دا موږ سره یو بل کوېسچن شو. لاست نمبر کوېسچن دی، یو باټ 3 آیټمس. وایي تا 3 آیټمه واخسته، یو دی په 515 روپۍ اخیستی دی، بل دی اخیستی دی 25 باندې، بل دی اخیستی په 13 باندې. دا ټول زه غواړم څه کړم، جمع کړم. نو زه به داسې کار وکړم، 3 آیټمس دي. نو اول مې واخسته آیټم 1، دا مې واخسته مطلب 20 روپۍ باندې. آیټم 2 مې واخسته فار ایگزامپل 30 باندې، اور آیټم 3 مې واخسته په 40 باندې. اوس راځم ټوټل په نوم باندې یو ویریبل مې واخسته، په دې کې به وتم چې آیټم 1 راواخله پلس کا سره آیټم 2 اور پلس کا آیټم 3 او بیا راځم ته پرنټ کا ماته څه شي، دا ټوټل ماته پرنټ آوټ ټوټل مې څه کړ، دلته مې راوست اینډ رن. څنګه زه رن کوم دا وګوره، درې واړه چې سره جمع کړو دا 20 او 13 راواخله 50 او 40 وګوره 90 شو 90 شو. نو په دغه ترتیب باندې موږ څه وکړو، په دې لیکچر کې دا 15 کوېسچن صرف حل کړه، صرف پریکټس موږ وکړه. په دې کې موږ کوم نوی لیکچر نه دی ویلی، هغه زړو لیکچر کې موږ صرف پریکټس وکړو. نو دا تاسو ځان سره پریکټس وکړئ، انټرنیټ کې سرچ کړئ د پایتان دپاره چې کوم کوېسچن یې تاسو راغستلی شي او په هغه کې سرچ کې ځان دپاره پریکټس وکړئ.